جلوی او څښتن تعالی په نامه د آریانا تلویزیون لیدونکو سلامونه ښې چارې. خوشحاله یم چې یوه اونۍ وروسته ستاسو په درنه چوپړ کې حاضر شوم سره د اسید خپرونې. لکه هره اونۍ په دې اونۍ کې هم له ما سره ډېر یو خوږ درون داسې یو څوک دی چې په راوستلو باندې ویاړو چې ډېر وخت مو ورته په تمه پاتې شو چې راغی وخت شو او له موږ سره سټوډیو ته ځینې پوښتنې چې تاسو د زړونو پوښتنې دي زه پوهېږم چې شته هغه به هم زه ترې کوم او پوهېږي چې څوک دی راسره. محمد صادق عاکف د امر بالمعروف بیان دی نو ښه راغلاست ورته وایو. عاکف صاحب ستړی مه شئ په خیر راغلې خپرونې ته. مننه کور مو ودان. خوشحاله سوم چې موږ ته مو وخت راکړ تر څو ستاسو له لارې خپلو هیوادوالو ته د امر بالمعروف او نهي المنکر په اړه وضاحت ورکړو چې څه ډول موږ وړاندې ځو او خپل کارونه به څه ډول ترسره کړو او ځینې هغه افواهات هم خلکو ته واضح کړو چې زموږ په خلاف باندې خپرېږي تر څو زموږ مسلمان ملت مطمئن شي چې د شریعت پلي کولو کې موږ داسې نه کوو چې د خلکو توهین کو خدای مکړه یا د خلکو عزتونه تر پښو لاندې کو. خیر اوسې. زه غواړم له هغه نه مخکې یوه خبره دی خپل دی څه ورته بې ګناه یو هغه درس ووایم. لیست د سوالو ماته راغلی زموږ حبیب ناظم پروډیوسر دی دا لیست چمتو کړی او دې نه خو په خبره یاستئ چې ډېر خلک پوښتنې له تاسو څخه لري. مشکل نشته انشاءالله هغه پوښتنې چې ملت لري خو دوی ناسم پوهاوی یا شوی وي چېرته نو موږ په اړه باندې ښه وضاحت ورته ورکړو تر څو موږ څه ډول په وړاندې ځو. یو خو ځینې خلک دي چې عموما د شریعت پلي کول سره مشکل لري. هغوی وایي چې دغه کوم شیان چې ویل کېږي دا باید له سره پلي نه شي. هغه هم د هغوی خپل ذهنیت ده او هغو څخه هم هیله کوو چې د مسلمان په کور کې پیدا شوي عمر یې تر اوسه پورې په اسلام کې را تېر کړی هغه څه سره چې مخالفت وکړي چې هغه د شریعت حکم وي خدای مکړه چې دین ته زیان ونه رسېږي. بله بله. راځو عاکف صاحب پوښتنې ته. نو زموږ پوښتنه ده چې د امر بالمعروف نوي پلانونه څه دي؟ د نویو پلانونو په اړه باندې به دومره ووایم چې تېره ورځ زموږ له لوري یو څه ضروري لارښوونې نشر شوې چې هغه تاسو به هم راپور پرې جوړ کړي او ما سره هم دلته شته هغه لارښوونې ټولې چې کومې موږ پرون یادې کړې وې خو مهم یې پکې دا وې چې ډېر خلک له هغو څخه یې تشویشونه درلودل او ویرې درلودې. هغه پکې دا و چې یو خو هیڅوک حق نه لري چې د یو چا الکترونیکي وسایل یعنې موبایل کمپیوټر دا وپلټي او همدارنګه د یو چا کور ته په خپل سر ننوځي د یو چا دکان ته په خپل سر ننوځي د یو چا حمام ته ننوځي هوټل ته ننوځي تالار ته ننوځي هیڅوک حق نه لري او یوازې د امر بالمعروف کسان یې نظارت کولی شي. دغه ځینې خلکو دا تشویشونه درلودل چې ما نه په چک پاینټ کې موبایل اخیستل کېږي یا ما نه په نورو ځایونو کې موبایل کتل لپاره اخیستل کېږي چې موږ دا ویلي چې دا شخصي حریم ده او هیڅ چا ته اجازه نشته چې یو څوک د چا شخصي ژوند ته او شخصي حریم ته ننوځي او هغه کې د پلټنه وکړي. همداراز نور هم همداسې د ټولو وزارتونو کارمندانو ته ویل شوي وي چې د امر بالمعروف کوم ملګري چې دي کوم کارکوونکي چې دي هغه په وزارتونو کې دننه د امر بالمعروف کارونه کوي خو دغه وزارت په امانګۍ سره یعنې زموږ څنګه چې ملکي برخه کې امر بالمعروف کارونه دي همدارنګه په هغه نظامي برخه کې یا په امارتي برخه کې په هغو کې به هم فعال وي او هیڅوک باید چې مخالفت ونه کړي او په وړاندې ونه درېږي بلکې هلته به د هغه کارونو سره هماهنګي او نور غیر د امر بالمعروف له کارکوونکو نه چاته اجازه نشته چې هغوی د امر بالمعروف په کارونو کې مداخله وکړي. تقریبا هغه 15 لارښوونې وې چې ټولې یې داسې وې چې د ځینو خلکو په غاړه باندې تشویشونه و خو اوس وضاحت ورته وشو چې هیڅ چاته به په دې اړه باندې
ویره او تشویش باید چې نه وي. موږ د شریعت په پلي کولو کې داسې نه کوو چې د یو چا توهین و تضلیل کړو. بله. عاکف صاحب، در مورد خبرنگارا یا در مورد رسانه در اعلامیتون کدام چیزی هست که ما خود آماده باش بگیریم؟ این اعلامیه نیست. اما در مورد رسانه ها یا خبرنگارا پیش برایش گفته بودم که باید از رسانه ها چیزی نشر شود که و مطابق کلتور و عنعنه کشور ما باشد و اینطور چیزا باید نشر نشود که او مخالف اسلام باشد و مخالف کلتور ما و شما باشد. بله. دیگه شد عملی هم شده؟ تا حد عملی شده، اما ما مطمئن هستم که کسانی که در رسانه ها کار میکنه و مسئولین رسانه ها و برای ما اطمینان داده و او هم مسلمان است. چیزی که برش گفته شده در روی طور چیز نیست که او مخالف شریعت باشد. در او آمده که باید نشرات شما مطابق شریعت و مطابق کلتور افغان ها باشد. این ما هم میخواهیم، شما هم میخواهی و تمام مسئولین رسانه ها هم میخواه. در این ما مشکل ندارم. اما 20 سال در افغانستان دموکراسی حاکم بود. به نام دموکراسی اشغالگرا که چیزی میخواست و در پلانهایش بود و تا حد کرده بود. باز هم ما به همین طور نرفتیم چې له رسنۍ سره موږ داسې برخورد وکړو چې هغوی د موږ په وړاندې ودرېږي یا یو څه وکړي، بلکې هغوی ته مو قناعت په دې باندې ورکړی چې تاسو هم مسلمانان یئ او تاسو هم د دغه افغانستان یئ. موږ داسې څه ویلي چې له رسنۍ د هغه شی نشر شي چې هغه مطابق د شریعت وي، د رسنۍ د هغه څه نشر شي چې مطابق د کلتور د افغانانو وي. نور مو خاصه غوښتنه نه ده ترې کړې. ځینو بهرنیو رسنیو له ما سره له هغه وروسته اړیکه نیولې وه چې تاسو په رسنیو محدودیت وضع کړی. ما ورته ویلې نه، دا چې تاسو زموږ د رسنیو له مسؤلینو یا له هغو خلکو نه پوښتنه وکړئ چې هغوی په رسنیو کې کار کوي، هغوی هم په دې باندې خوښ دي. خو بدبختانه چې دلته تیر 20 کلن اشغال حاکم و، نو خامخا معاشره تاثیر کوي. که زه لاړ شم یورپ ته سره دی چې عالم یم، که څه وخت په یورپ کې تیر کم ممکن په ما باندې هغه معاشره تاثیر وکړي. نو دلته هم تیر 20 کلن دیموکراسي له نورو برخو سره سره په رسنیو یو څه اثر کړی و. خو دا چې موږ ورته ویلې چې د شریعت سره مطابق او د افغانانو له کلتور سره مطابق، دوی له دې سره هېڅ مشکل نه لري. دا مسلمانان دي. داسې موږ نه وایو چې دوی یا له اسلام ووتلي خدای نه کرده یا له اسلام سره مشکل لري، بلکې دلته په نوم باندې افغان چې ده الا ماشاءالله هغه یو څو کسان چې د اشغالګرو تر څنګ ولاړو، هغو هم زه دا نه وایم چې هغه عقیدتا له اسلام وتلي وو یا د اسلام په خلاف کار کوو، بلکې اکثره ډالرو پیسو غلط کړي وو. دغه له وجه هسې شوي وو. نور په نوم سره افغان له اسلام سره مشکل نه لري، د شریعت سره مشکل نه لري. څومره قرباني چې افغانانو د شریعت لپاره ورکړې، په نور نړۍ کې سیال نه لري. مقصد مونږ خو له پخوا نه همدا ماماده و، اوس مو تاسو هغه څه چې هغه مونږ عملي کړی ده، که فکر مو کړی او آریانا خپل بیرغ جګ کړی ده چې واقعیت همداسې ده. له نورو رسنیو څخه آریانا په اوس وخت کې هغه ډول نشریات دي چې زموږ هیوادوالې غواړي، او د ډیرو هیوادوالو د خوښې وړ نشریات هم د آریانا دي، چونکې زموږ د سامې شکایاتو یوه برخه هم شته. نو ځینې هیوادوال ما ته زنګونه کوي او راته وایي چې رسنۍ نه دي اصلاح شوي، خو تر اوسه پورې د آریانا نوم نه ده اخیستی راته. دا هم ستاسو لپاره ویاړ ده. خیر اوسې. دا د امر بالمعروف کوم ځای کې موقعیت لري؟ وزارت کوم ځای کې ده؟ د امر بالمعروف وزارت په الحال چې کوم ځای کې ده هغه د کابل شهرینو سیمه پخوانی د ښځو چارو وزارت. خندا شوې پوه شو چې مردم چیه ده. یعنې ښځو چارو وزارت هغه مونږ وایو تاسو په عامه اصطلاح کې چې هغه وایو که نه داسې دوستانه وایي چې سر یې وخوړ که نه، یا راځم هغه ته بیرته راځم. آیا تاسو د ښځو بعد له دمې نه باید ځواب اخلو،
کوم وزارت جوړوئ دوی لپاره د ښځینه د شکایاتو هغو لپاره کوم پلان لرئ ورته؟ آیا دا ځای به بیرته پرېږدئ یا به کوم بل وزارت ورته جوړ کوئ؟ امکان شته؟ نو که دا مې نه بعد به یې جواب ورکړو. صحیح ده. ورځئ خواږه دوستانو دا مې ته او دا مې نه بیرته راګرځو خپروئ. بیا مرکلی په خیر وګرځېدئ خپرونې ته. عاقب صاحب ځواب مو اورو. دا چې تاسو د ښځو چارو د وزارت په اړه پوښتنه وکړه، په ډېری هیوادونو کې دا دود ده چې کله 3 ادارې یا 2 ادارې په یوه اداره بدلیږي او کله یوه اداره په 2 ادارو ویشل کېږي. همدا اوس اترا پخوا له مخابراتو وزارت نه بېله وه، خو اوس ورسره یو ځای شوې. د برېښنا شرکت د اوبو او برېښنا وزارت څخه بېل و، خو اوس ورسره یو ځای شوی. نو که چېرته د امرالمعروف وزارت د ښځو چارو وزارت ودانۍ ته راغی، دا مطلب نه چې د ښځو چارو وزارت لغوه شو. ممکن یو ځای هم شي، کېدای شي یو څانګه یې دا هم شي. راځم ستاسو پوښتنې ته. ممکن داسې څه وشي چې د امرالمعروف وزارت تر چا تر لاندې، ځکه زموږ د سمې شکایت برخه هم شته، ښځې کولی شي خپل شکایت هلته راوړي، تر چا تر لاندې یوه اداره د ښځینهو لپاره هم جوړه شي. همداراز څنګه چې د نارینهو اصلاح ته ضرورت ده، همدارنګه د ښځینهو اصلاح ته هم ضرورت ده. نو زموږ هغه امرالمعروف او نهي المنکر ته، نو په هغې کې به د ښځو ښځینهو امرالمعروف او نهي المنکر چارې هم روانې وي، د ښځینهو شکایت به هم اورېدل کېږي. نو ممکن داسې وشي، او یا ممکن داسې وشي چې د ښځو لپاره یوه ځانګړې اداره جوړه شي، خو هغه به وروسته د کابینې پرېکړې ته یا د اسلامي امارت د مشرتابه پرېکړې ته پرېږدو چې هغوی په دې اړه باندې څه پرېکړه کوي، چې آیا مستقله اداره ورته جوړوي، که زموږ د ادارې تر چا تر لاندې یوه اداره ورته جوړوي، یا د بلې یوې ادارې تر چا تر لاندې یوه اداره ورته جوړوي. خو دا چې زموږ وزارت دغې ودانۍ ته راغی، دا په دې معنا باندې نه ده چې د ښځو وزارت لغوه شو یا لغوه کېږي. خو وکې یوه خبره کوم، هغه دا چې دلته کوم د ښځو چارو وزارت پخوا جوړ شوی و، هغه د دې لپاره نه و جوړ شوی چې د ښځو چارې یا مشکلات دې پکې حل شي، بلکې هغه یو نمایش و او له نړۍ څخه د پیسو را جلبولو لپاره و. که چېرته تاسې له پخوانیو کارمندانو نه پوښتنه وکړئ، موږ سره هلته نارینه کارمندان همدا اوس هم په وزارت کې ټول په هغه پخوا چې په کومو بستو کې وو، په هماغو خپلو بستو کې پاتې دي، اوس هم را سره کار کوي. یوازې زما په ریاست کې 14 کسه پخواني کارمندان را سره شته. نو هغوی نه د کار په اړه چې پوښتنه وکړي، هغوی وایي چې مولوي صاحب دلته له انجوګانو سره قراردادونه وو او دلته پروژې وې، کار نه و، مازې پیسې راوړل کېدې او پیسې ترلاسه کېدې. د 14 نفره به مو 15 نه شي چې دا ورور دې مې سي وي درولي؟ نو یو کس تللی د تیار اطلاعات فرهنګ ته، دغه ځای به تاسو راولم. بس نه، زه رښتیا جدي درته یم. زه هم جدي درته یم او بخش هم ستا مطابق د خبریالۍ بخش ده. بس خیر، زه به دلته استعفا ورکړم. نه درځم، راځم که co wollte که خیلی دوستای ما پشت از این پارام زیاد در فیسبوک و در یگان رسانه‌های اجتماعی گرفته بودن، گفتن که امر بالمعروف ایجاب اجباری میسازه و مرترا را استاد میکنه. حتی گفته میشد ویدیوها را میگرفتن مینداختن که والا سیاسرایی جلت کردن. این تشویش میخوایم حل شوه، این فکر مردم باز شوه. علت عمده از چی است؟ اصلی واقعیت چی است؟ زه دا یو شی هم نه تاییدوم. حجاب دا د قرآن یو حکم ده. بشک موږ هغه د قرآن حکم ورته ویلی. داسې مو نه دي کړي چې د شریعت په خلاف مو یو شی په یو چا باندې اجباري کړی. زموږ خویندې مسلمانانې دي او هیڅوک په نوم د مسلمان چې وي له هغې څه سره مخالفت نه لري چې هغه د شریعت حکم وي. نو موږ دوی ته هغه د شریعت حکم ښودلی. قرآن کې هم د حجاب په اړه آیتونه شته، د پیغمبر احادیث هم د حجاب په اړه شته. قرآن کې مختلفو ځایونو کې د حجاب په اړه باندې راغلي دي. خو یو ځای زه یادوم چې هغه الله تعالی پیغمبر ته وایي یا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یا ایها النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن. ای پیغمبره، خپلو بیبیانو ته دې
او خپلو لورګانو ته دي او د مسلمانانو ښځو ته ووایه چې تاسو په ځان باندې جلابیب راتاو کړئ. جلباب ځینې خلک وایي، مخکې له دې نه چې جلباب تعریف درته وکړم جلباب څه ته وایي، ځینې خلک وایي چې طالبان په ښځو باندې برقه لازمي کوي، اجباري کوي. ځینې بیا وایي چې نه دغه تور عربي حجاب څه ده دا پې اجباري کوي. دا یو شی هم نشته. جلباب هغه ته وایي چې یوه ښځینه له سره تر پښو پورې پکې پټ وي. غاټ ټیکري به پخوا زموږ او تاسو ټولنو کې اوس هم شته. غاټ ټیکری یوې ښځینه کړي اچولی پکې راپټ وي، ځان یې پکې پټ وي. نو دغه ټیکری دا هم حجاب ده. دغه برقه چې کوم زموږ او ستاسو اوس فرهنګ ګرځېدلی، کوم افغان مېرمنې چې په سر کوي دا برقه هم حجاب ده. هغه عربي حجاب چې کوم یو ده چې مشهوره تور رنګ ده، خو اوس پکې نور رنګونه هم خلک ترې استفاده کوي ښځینه، نو دا هم حجاب ده. حجاب موږ داسې نه وایو چې یوازې چادري حجاب ده یا یوازې دغه تور حجاب ده، بلکې هر هغه شی چې ښځینه پکې پټي، که ستر پړونی وي او که دغه برقه وي او که چادري وي. خو داسې څه نه دي شوي تر اوسه پورې هم چې په کابل ښار کې دي یوې ښځینه ته یو چا لاس ور اچولی، ورته ویلي چې ولې دې حجاب نه ده کړی، ځکه موږ دې ته مجبوره کېږو هم نه. دا منم زه دلته 20 کاله دیموکراسي تېره شوله، یو څه به د خلکو په ذهنونو باندې تاثیر کړی وي. زموږ ځینې خویندې به له هغه څخه متاثره شوي چې باید دوی ازادې وګرځي، یا ټیکری په غاړه کې پروت وي یا مازې په دغه ځای باندې را پروت وي. نو ځینې به داسې شوي چې هغه بیخي په نشت حساب دي. که نو په عموم کې څنګه چې افغان نارینه د اسلام په خلاف له هر څه سره حساس دي، همدارنګه مو ښځینه هم همداسې دي. بلکې زموږ کورني ماحول ته به وګورو، ښځینهو ته چې کله د قرآن حکم بیان کې له نارینهو نه هغوی په عملي کولو کې ډېر تکړه دي. نو زموږ خویندې همداسې دي چې د حجاب شرعي اړخ ورته بیان کړو، هېڅ مشکل څوک نه ورسره لري. هغه پروژې چې څه کله کله تاسو به هم وینئ چې راوځي نارې وایي چې موږ باندې پابندي ده او موږ محدودیت ده او موږ دا کېږو هغه کېږو، هغه داسې نه دي. د هغوی په اړه هم زه مطمئن یم چې د شریعت له حکم سره مخالفت نه لري. د یو چا له لورې تحریک کېږي او د یو چا له لورې لمسول کېږي او غلطیږي، یا د پیسو بدل کې یا د څه وړاندیزونو بدل کې ورته کېږي، په هغه باندې غلطه کېږي. که د هغوی په اړه هم زه نه وایم چې هغه له اسلام سره مخالفت لري یا د دغه شریعت له دغه حکم سره مخالفت لري، داسې نه ده. او دې ته چې تاسو ویلې چې ځینې ښځینه په بازار کې له موټرو نه کښته کېږي، موږ یو شی ویلی وو، هغه دا چې کومې ښځینه چېرته سفر کوي خو دغه سفر یې له 88 کیلومتره نه اضافه وي، ځان سره دې یو شرعي محرم ولري. او دا زموږ غوښتنه نه وه، دا هم د شریعت غوښتنه ده. پیغمبر حدیث ده الله تسافرن الا ومعها محرم، چې سفر دې نه کوي ښځه خامخا مګر هم له ده سره دې محرم وي. نو هغه د شریعت حکم و، هغه مو ورته ویلی. او رابطو دې ته چې د کابل ښار کې، د کابل ښار خو 88 کیلومتره ساحه له یو سر نه بل سر ته له هر طرفه چیزې نه جوړیږي. نو د کابل ښار کې دننه هیڅوک دا حق نه لري چې یوه ښځینه ته وایي چې تا سره ولې محرم نشته. شریعت اجازه نه ده اجازه ورکړې، نو موږ ولې اجازه ورنه کړو؟ شریعت مشکل نه ورسره لري، موږ ولې مشکل ورسره ولرو؟ شریعت اجازه ورکړې، کولی شي بازار ته ځي سودا اخلي، کولی شي زوی د کورنۍ بل غړی ډاکټر ته بیایي، کولی شي د یو خپل دوستانو کره ځي، نو آزادانه تاک کولی شي، هېڅ مشکل نشته له دې سره. خیر اوسې. د اوس غوږ کې راته وایي چې هلکه ږیره دې پرېږده چې لاټري دې ووته چې ځې هلته. نو ږیرې ته راځو او ځواب یې بعد له دمې نه اخلو. ډېری ځایو کې مثلا وایي چې جوماتونو کې حاضري اخیستل کېږي، 8 ویډیوګانې راوتې دي. مثال د هغې وایي چې 15 وخته منځونو کې باید د کورنۍ غړي واوسي، هملته شاوخوا چې څوک همغه جومات پورې هغوی د ږیرې په اړه چې وایي ږیره دې خط پکې اچولی، هغوی ځوروي خلک، او بل لباس دی چې داسې یو رقم سټایلش یا داسې څه ورته وایي هغه ځینې پتلونونه چې ول لکه مخکې چې موږ
اغوستی دغسې کسانو سره وایي دوی وایي مخالفت کوي نو دا یې ډېری خلکو پوښتنې زه غواړم چې دغه عامه پوهاوی دوی ته وشي وایي تاسو له خولې چې واورئ دوی چې ځواب یې څه شی ده چې زړونه یې جام شي نور دغه شایعاتو نه لاس واخلي دغه شایعاتو نه وګرځي برځو دمې ته دوستانو بعد له دمې نه بېرته راګرځو خپره بیا مرکلی په خیر وگرزیده حدسید خبرافانی تا دوست عزیز سوال رو پرسیدم از عاکف صاحب جوابش رو میشنویم د ګیرې په اړه به ګیرې و د حاضري و د لباس و د راځم بېلې بېلې پوښتنې هر یو جواب وایم د ګیرې په اړه تاسې وویلې تر اوسه پورې کابل ښار کې به ته هم ګرځېدلی د امر بالمعروف اړوند محتسبینو به تر اوسه نه درته ویلي چې ولې دې ګیره نه ده پرېښې داسې که توصیه درته کړي داسې به شوي تاسو به یو ویډیو لیدلي زموږ یو محتسب ده زموږ یو افغان رور دې ځای نه نیسي ورته وایي ورځانه ګیره سنت عمل ده او ګیره پرېږده داسې نه ورته وایي چې یا یې ووایي یا یې تهدید کړي یا خدای نه کرده بده خبره ورته وکړي هېڅ داسې څه نه ترسره کوي یوازې هغه توصیه ورته کوي نو ګیره یو شرعي حکم ده واجب عمل ده هېڅ داسې پیغمبر نه ده راغلی چې هغه دې ګیره رخیلي هېڅ داسې صحابي نشته چې هغه دې ګیره رخیلي یا دې کمه کړي هېڅ داسې تابعي نشته بلکې د امت مسلمه امام هېڅ داسې نشته چې هغه دې ګیره کمه کړي یا دې رخیلي او د ګیرې په اړه باندې د پیغمبر حدیث بیا داسې ده چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي خالف المشرکین اوفر اللحا وحف الشوارب یعنی په عموم کې لومړي سر کې هغه اول ته به راشو داسې به نه وایي چې اوس که یو څوک ګیره ورخیل دې نه څوک دا استفاده ونه کړي نو هغه مشرک وګرځېده خدای نه کرده نو لومړی عمل دغه د مشرکانو پیغمبر څه وایي ورته وایي له مشرکانو سره مخالفت وکوي هغوی به ګیرې رخیلې او بریتونه به یې غټ غټ پرېښي نو د کمونستانو په دوره کې به تاسې لیدلي ځینو خلکو داسې کول غټ غټ بریتونه به یې پرېښي او ګیرې به یې رخیلې وې نو دا د مشرکانو عمل و عموم کې مشرکانو به د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په وخت کې داسې څه کول نو هلته پیغمبر وایي چې اوفر اللحا ګیرې پرېږدئ وحپ الشوارب او له هغو سره مخالفت په دې کې وکړي چې بریتونه کم کړي نو دا د شریعت حکم ده د پیغمبر قول ده د همغه په اړه باندې ورته ویل شوي چې یو مسلمان سره داسې ښایي چې هغه له شریعت سره برابر وي نو توصیه ورته کړې ده چې ګیرې پرېږده ورورجانه که چېرته ګیره رخی دا د پیغمبر د حکم مخالف ده نو خدای نه کرده داسې نه وي چې په دنیا کې خو موږ د مسلمان او د پیغمبر د امتي په نامو باندې یادېږو او وایو چې په آخرت کې خدای مکړه پیغمبر رانه ناراضه نه وي نو دې له وجې نه ګیره ښه شی ده پرېږده او راځو دې ته چې د لباس په اړه دویم تاسو وویل لباس هر هغه لباس چې سړی پرې پټ وي د ښځینهو په اړه باندې د لباس داسې ویل شوي چې داسې لباس باید چې ونه کړي حدیث کې راځي چې کاسیات عاریات په آخره زمانه کې صنفان من اهل النار لم ارهما قوم معهم سیات کاذناب البقر ونساء کاسیات عاریات ممیلات مائلات لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دوه ډلې اهل د اور نه دي یعنې د جهنم نه چې هغه ما نه دي لیدلي یو ډله هغه ده چې له هغوی سره به ډنډي لکه د غوایي لکۍ کاذناب البقر او یضربونه بها الناس په دې باندې به خلک ناحقه وي یعنې داسې به نه وي چې په حق به وي ناحقه به وي هېڅ به هغه نه وي چیټي به وي او دویم ونساء کاسیات عاریات ممیلات مائلات ښځې به وي پټې به وي لوڅې به وي دا څه معنا چې پټې به هم وي لوڅې به همدا دې هغه محدثین په تشریح د حدیث کې داسې وایي چې یعنې لباس به یې داسې لباس وي چې هغه اندامونه به یې پکې ښکارېږي لکه بربنډې داسې وي او ممیلات مایلات دوی به داسې کوي چې د نورو خلکو میلان به ځان ته کوي په دغه لباس کې او د دوی میلان به نورو خلکو ته کېږي خو د دوی په اړه باندې پیغمبر وایي لا يدخلن الجنة دوی به جنت ته نه داخلېږي ولا یجدن ریحها او بوی به هم د جنت پیدا نه کړي او وروسته بیا وایي وان ریحها لتوجد من مسیرة کذا و کذا بوی د جنت ډیر لرې لرې اندازه
په یو حدیث کې 40 کاله راغلي 40 خریفا چې 40 کاله مزل وکړې دومره لرې هم د جنت بوی رسیږي. نو یعنی یو ښځینه چې داسې لباس یې کړي هغه به له جنت نه دومره لري چې حتی بوی د جنت به هم نه ورته رسیږي. غواړم شخصي ته راشم عاکف صاحب، د خلکو خوښیږي، د لیدونکو به هم د هغه وي چې عاکف صاحب څوک ده، د کوم ځای ده، د لوړې زده کړې تحصیلات یې څومره کړي دي او څنګه راغی امر بالمعروف ته؟ نوم مې محمد صادق. په تیر 20 کلن انقلاب کې چې کله په 2004 کې له اسلامي امارت یو غړی شوم، له هغه وخت کې په لومړیو وختونو کې حالت داسې و چې چا هم نسو ویلی چې زه طالب یم یا مجاهد یم. په هغه وخت کې خو په همدې خپل نوم باندې هسې په پټ و، خو وروسته چې کله حالات بدل شول 2008 یا 2009 شو، له هغه وروسته مستعار نوم مې عاکف مهاجر په نامه باندې وم او تر ډېره حده پورې مې خلک په همدغه نوم پیژني. یوازې نږدې دوستان مو چې دي او هغه نږدې خلک مو هغه په خپل نوم باندې مخکې پیژندلم، نو په دغه نوم باندې بیا ډېر خلک مې پیژني او یم د لوګر ولایت د مرکز د دادوخیلو د کلي اوسېدونکی. زده کړې مې د قرآن کریم حفظ مې کړی او همداراز له مدرسې نه فارغ یم، دوره حدیث مې کړې. هغه زموږ ستاسو په ټولنه کې یعنې مولوي یم چې دوره حدیثو کې د مولوي لقب ورکول کېږي. نو همدارنګه حفظ مې کړی او عصري زده کړې مې مکتب مې ویلی، خو 1 سیم پورې مې ویلی، وړاندې مې نه ده ویلی. تر یو حده پورې مې انګلیش ویلی، یو څه حده پورې پوهېږم. کمپیوټر باندې خپل دفتري کارونو شایمي دغو باندې یعنې پوهېږم. هغه ایمیلو شیانو ته د خپله ځواب ورکوې؟ هغه نه دفتري کار عموما ټول مطلب یعنې پې کولی شم. نو همداراز د علیمارا سټوډیو سره پاته شوی یم، تقریبا 3-4 کاله مې کار ورسره کړی. نو ژورنالیزم کې تر یو حده پورې ګزاره کوو، ټکه پوکه روانه کړي. مخکې ما د علیمارا سټوډیو لپاره مرکې کولې له خلکو سره په اطرافي سیمو کې، چېرته به چې امریکایي وحشیانو بمبار وکړ یا به سپریک وحشیانو بمبار وکړ یا به یې چاپه واچوله. نو تر ډېره حده پورې مې فوکس په دې باندې و چې زموږ غږ خو دلته خپ ده، څوک یې نه راخلي. نو ما هڅه کوله چې زموږ د ملت غږ هغه راپورته کړو چې دلته هر څوک وژل کېږي هغه د حقاني د ډلې قمندان په نامه یادېږي چې دوی موږ ویشلي وو. چاته یې د حقاني ډلې قمندان ورکاوه، چاته یې د امارت نوم ورکاوه. حال دا ده چې اوس هر څه برملا شول، واضح شول چې امارت یو امارت. چې چېرته به زما یادېږي غالبا چې په پکتیکا کې و، 2 کلن ماشوم یې د حقاني د ډلې قمندان نامه باندې یاد کړي چې هغه یې شهید کړی و. نو ډېری به دلته داسې پېښې شوې. ان تر دې پورې چې اورېدلې مې دي، یقیني نه یم، یعنې په دې پېښه داسې نه چې دقیق معلومات ترې ورته، داسې مې اورېدلي د رسنیو له لارې چې یوه ورځ د یو خبریال د کاکا په کور باندې د شپې چاپه لوېدلې وه. نو هغه په اطرافي سیمه کې کور و او دی دلته په ښار کې اوسېده. راپور یې پرې جوړ کړ او ویې ویلې چې د طالبانو په یو مرکز باندې بمبار شوی او د هغه مرکز کې 7 تنه طالب جنګیالي یا مطلب دوی په نامه باندې تروریستان وژل شوي دي. خو چې کله خبر تمام کړ څه شیبه ووتله، وروسته له غشکه له کوره زنګ ورته راغی، ورته رسېدي کاکا په کور د بېګا چاپه لوېدلې وه او په کور کې پلانی 7 کسه یې شهیدان کړي دي. نو وروسته له هغه نه دی پوه چې ما چاته د تروریستانو نوم ورکړ او څوک مې د حقاني د ډلې قمندانانو ګرځول یا مې د امارت قمندانانو یاد کړل. او یو شی چې زه ډېر ځورولی یم په دغو مرکو په دې شیانو کې، زه پکتیا ولایت کې زرمات ولسوالۍ ته تللی وم. د برو په نامه باندې یو څوک و چې سیمه کې مې پوښتنه وکړله، وایي کله به چې ملا امام د جومات په نوبت و، موږ تاسو ټولنه کې جومات ملا امام نوبت باندې، نو ده به کور ته هغه نه راوست د شپې، ډوډۍ به یې جومات ته ورلېږله چې داسې نه چې سبا مې په کور چاپه ولوېږي چې وایي به دا طالبانو سره اړیکې لري، جومات ته به یې ورلېږله ډوډۍ. خو بله ورځ په کور باندې چاپه ولوېدله، دا برو یې سره له 3 زامنو شهید کړ.
3 میاشتې وروسته موږ د دې کور ته ورغللو. هغه د چاپې حالت مو معلومو، چونکې حالت اضطراري و. موږ په دغو 4 ولایتونو کې ګرځېدلو، پکتیا، پکتیکا، خوست، لوګر. په هغه لومړیو ورځو کې ونه توانېدلو چې ورشو. 3 میاشتې وروسته ورغللو. خو په هغه کور کې یو 8 کلن ماشوم به و غالبا. هغه مو چې کله را سره روان که مګادیرې ته چې موږ روان سو، هغوی هم روان سول، د دې کورنۍ نور غړي. مطلب په هغو کې دا یو ماشوم هم و چې هغه د دې برو زوی و. هلته مهاجره کې چې ودرېدو، هغه ته مې ویلې چې ماشومه دا د چا قبر ده؟ وایي دا د دادا قبر ده، دا د پلاني قبر ده، دا د پلاني. چې هغه آخري ورور ته راورسېد غالبا چې د ایمل په نامه و که څه نوم باندې و. دې ته چې ورسېد نور هغه هلک توان نه درلوده چې وغږېږي. نو ما ویلې چې 3 میاشتې وروسته په یو کور کې دغه حالت د 8 کلن ماشوم ده چې هغه په دغه رقم قصه د چاپې کوي او د خپل پلار قبر ته اشاره کوي. په دې کور کې به د لویانو څه حال وي. چې کله دا قصه ختمه شوه، بل ملګری را سره و، اوس د کرکټ بورډ اجرایي رئیس د نصیب زدران صاحب، نصیب خان صاحب را سره و. نو هغه ته مې دا مایک او هر څه ور واچول او زه لرې ترې لاړم. تقریبا یو 20 دقیقې یا نیم ساعت اندازه به مې هلته ښه ژړلي وي او بیرته بیا راغلم. نو دا مې ډېر ځورونکی حالت، چونکې زموږ له همدې سره سروکار و. هره ورځ داسې پیښې راتلې. میدان وردګ ته تللی یم، یو ورځ مې په ټویټر مې خپل لیکلي و، مل د ورځې مو ټوله ورځ یا د خلکو ژړا ته غوږ وي یا په خپله ژاړو، او د شپې بیا بیرته په هغو باندې کار کوو چې بیا همغو ته ژاړو چې کوئ ورسره. حالت مو دغه و. زه شکر چې خلاص شو. الحمدلله. موږ ویله چې وقفه به په تا باندې واخلو، تاسو باندې هغه راغلو هغه د ژوند خاطرو ته. نو ورځئ دوستانو دمې ته، دمې نه چې راوګرځېدئ، از واقف صاحب یو ته راګرفتم. بیا هم په خیر راوګرځېدئ خپرونې ته. عاکف صاحب را سره دی چې تر دې دمه په دې هیله چې خپرونې څخه مو خوند اخیستی وي، هغه کومې پوښتنې چې تاسو د زړونو وي هغه یو څه ناڅه حل شوي وي. نو عاکف صاحب راځم بیا هم، چون اوس وخت کې همه شخصي پوښتنې دي، نو شخصي پوښتنو په اړه بندي شوی عاکف صاحب؟ اوکې، تقریبا 12 ورځې مې په 90 کې تېرې کړي دي. امنیت ریاست 90 کې په وخت کې امرالله صالح د امنیت رئیس و، او د ژوند مو ترخې ډېرې دي، خو دا هم په هغو ترخو کې یوه وه. زه چې کله زندان ته لاړم، نو په دې 12 ورځو کې ما به له 100 وارو نه زیات قرآن کریم غوښتنه کړي، خو تر پایه نه ده راته رسېدلی، نه یې ده راکړی. چونکې زه حافظ وم، نو قرآن کریم مې له یاده تلاوت کاوه. خو دا چې له مخې او له یاده ثواب کې فرق ته، له مخې ویلو کې 2 اجره دي، یو ورته د کتلو یو د ویلو. نو غوښتنه مې کوله. او بل دا چې ځینې وخت به داسې و چې په یو ځای کې به یا متشابه لاړم بل سپارېد، او یا به دا و چې غلط به شومه، نو بیا به مې له سره شروع کړ، تکلیف به وم. خو مطلب خلاصه دا چې په 12 ورځو کې مې 100 وارو نه زیات قرآن کریم غوښتی، تر پایه نه ده راکړل سوی. او بل دا چې هلته د رحم په نامه باندې چا نه درلوده، نه، داسې څوک نه و چې هغه د رحم ولري، بلکې هغه څوک چې اوسېدل هغه تا ته د انسان په نوم نه ښکارېدل، بلکې تا به ویلې چې دا لیوان دي، درندګان دي، څه دي، ځکه په انسان یې هېڅ رحم نه راته. زه یو ورځ تحقیق ته بوتلم، زما یو ملګری و، زموږ مشر و، بلګی مشر مو اوس شهید ده، مولوي امرالله رهبر صاحب، الله دې شهادت قبول کړي، تقبله الله. دغه ملاقات ته ورغلی وم، هغه هلته و. نو هلته یې ما ته د هغه په اړه پوښتنې، هغه تر پایه پورې په خپل نوم باندې اقرار نه شو چې زه امرالله نومېږم، مستعار نوم یې ورکړی و، بل نوم چې په هغه نوم یې جعلي تذکره درلودله. نو ما نه یې پوښتنه وکړله چې ته چا ته راغلی وم؟ ما د هغه تذکرې نوم ما ته معلوم و، چونکې زموږ مشر ورته راغلی وم. نو هلته په همدغه نامو باندې ملاقات ته هم راغلی وم، هغه نوم مې ورته یاد کړ. دوی راته ویلې چې امرالله پېژنې؟ ما ورته ویلې چې نه. وایي دغه چې ته ورته راغلی یې ملخه علي محمد یادوې؟ نو دوی راته ویلې دا چې ته په هر څه نامو باندې یادوې، و دغه امرالله یادوم. ما ورته ویل امرالله زه نه پېژنم، خو علي محمد پېژنم، دلته راغلی یم، خو ده سره هم شخصي تعلق نه لرم، یو ورور یې د ما ملګری د هغه سره زه راغلی یم.
نو دا چې زه هغه ته راغلی وم او بیا هلته ترې انکار وم نو دوی خامخا ویلې چې دا اوس څنګه ته وایه چې راغلی یم هغه ته او بیا منکر هم دی ترې نو هلته خو له کیبل پرته په بل شي باندې وهل نه او نور څه نه یو وارې چې د دوی تعذیب شروع په دې وخت کې ما ویلې چې الله هغه دوی ویلې چې که حال وایه ویې وایه که نه دلته څومره الله الله ووایه د غږ اورېدلو دي دلته څوک نشته او څوک د غږ نه اوري نو چې کله مو دا واورېدل ډېر زه مایوسه شوم چې د افغان په نامه باندې یو څوک دې څنګه داسې ووایي او همداراز یو ورځ زه تحقیق ته بوتلم هلته یې راته ویلې چې ښه زه دا در سره منم چې ته له هیچا سره هم نه یې بسته دا هم نه پېژنې موږ سره څه ډول همکاري کولی شي ما ورته ویلې چې همکاري دا هېواد د هېواد ته همکاري کوو نه د تروریستانو په اړه ما ورته ویلې تروریستان څوک دي دا وایي د طالبان چې د وطن کې خلک وزني ما ورته ویلې خو داسې خلک دي چې که چېرته زه تاسو سره همکاري وکړم ما هم وزني چې تاسو وزني بیا دوی ویلې چې نه دلته ملایان راځي او خلک راځي او دا او موږ سره همکاري کوي ته هم راسره وکړه خو بالاخره راته ویلې چې که چېرته اقرار نه کوي او همکاري هم نه کوي داسې ځای ته به دې بوځو چې هلته به بیا داسې خلکو چې له بریتونو یې وینې څڅېدلې هغو هم حال وویلې نو ما ته یې نور دغه تهدید و شی مې غږ څاغه نه کړلم خو دا چې دوی همکاري له ما نه غوښتله دې ډېر زور راک کوټې ته چې کله لاړم کمپله وه هغه مې په سر راکش کړه او الله ته مې د زړه له اخلاص وژړل او هلته مې ویلې چې یا الله ستا په ځمکه هغه ما نه یو څوک داسې غوښتنه کوي چې ستا د دین په خلاف او ناروا ته مې دعوتوي ستا د دین په خلاف کړنو ته مې دعوتوي نو خدایه ته مې ترې خلاص کړې له دې نه دې امتحان د زړه له درده مې له دې امتحان نه مې خدای روغ وباسې او ژړلې دې الله ته مې ژړل او په دې مې نه ژړل چې زه تعذیب شوی وم یا هغه شوی وم دغه ډېر زور راکاوه چې څه ډول ما نه د دین په خلاف باندې غوښتنه کېږي دې او زه دلته خدای ناکرده داسې نه چې وغولول شم مجبوره شم یو وعده راکړل شي د خلاصون او غلط نه شم دغه ډېر دردولم سبا هماغه ټیم و چې په کوم ټیم یې پرون راته ویلي وو چې که چېرته حال ونه وایه داسې به در سره کېږي او زه چې کله لاړم خدای ته مې سوال وکړ نو سبا په همغه ټیم باندې یو څوک راغی زما نوم یې واخیسته او زما د پلار نوم یې واخیسته چې دې نام باندې څوک ده مطلب ما ورته ویلې زه وایي کالات جمع کو نو ما خو دا په ذهن کې و چې هغه پرون څه یې راته ویلي وو اوس به مې هلته بیایي د مولوي امین الله په نامه باندې زه اوس نه یم ترې خبر چې شهید به وي که به ژوندی د میدان وردګ هغه موږ سره په اطاق کې و هغه راته ویلې چې لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین دا وایه ډېر په او داسې نه وایي چې په زور راته وایي داسې د سر داسې ښوراو لکه هغوی ته چې داسې فکر کوي چې زه تلاوت کوم او نور یې ما ته کرا خبرې کولې چې تنا زه واورم ځکه دغه تر څنګ زه لګیا وم کالمې ټولول خپل نو مایوسه کېږم ووایي الله مه هېروه همیش دا توصیه مطلب راته کوله چونکې زه هغه وخت کشرم وم تقریبا عمر به مې 21 کاله یا 20 کاله و او هغه مشر و نو په دې کې روانې کړلم چې کله یې وویستلم د باندې نو لاس شاته را باندې ولچک کړل او دې مټې نه یې نیولم دې مټې نه داسې کش کولم له ځان سره هلته چې بویه تللم د نواد رئیس ولاړو نو هغه ته زه ور وړاندې کېدلم چې ستړی مه شي ورسره وکړم د غله مخې را باندې لاس خلاص کړل راته ویل استاد باش که ودرېږه غالبا پښتو یې راته ویل ودرېږه زه چې زه ودرېدلم 2 کسان راغلي وو نو هغوی زما په سپارښت راغلي وو چا زموږ کورنۍ ډېرې هڅې کړې وې نو هغو ته یې ویلې وایي دا ده هغو زه نه پېژندلم ما ته یې نوم دې څه ده ما ورته ویلې دا مې نوم ده وایي پلانی پېژنې ما ور وایي څه دې کېږي مال دا خپلوان مې دي نو بیا یې هغو ته ویلې وایي ځئ در سره بیا یې نور یې نه ما سره خدای پامانتیا وکړه نه له هغو سره وکړه همداسې یې ولېږلو لکه یو وحشي چې بیلېږي له خلکو نه موږ یم همداسې له ځانه بېل کړلو ترې لاړلو نو دا مو هغه د زندان کیسه وه بس وایي هغه یو هغه هم ده که نه وایي یاران دې جدا کېږي خو یادونه یې پاتې کېږي زخمونه دې جوړېږي خو داغونه یې پاتې کېږي قربان مو شم ورځئ دمې ته دوستانو له دمې بېرته را وګرځئ عکسونه دي او بیا به سره انشاءالله هغه کوم بخښونه چې نور دي هغه به ټول یو بخت کې راټول کړو ورځئ دمې
خوش آمده دوستای عزیز به برنامه. عاکف صاحب با ماست و یک چند دقیقه دیگه هستیم. عاکف صاحب سوالای شخصی ما باز هم مونده دیگه، ما مجبور به اونمو بریم. عروسی کردین عاکف صاحب؟ او الحمدلله. فرزند اولاد دارین؟ 3 تا فرزند دارم، 1 تا دختر. 1 دانه دختر. ماشاءالله. دخترتون چند ساله است؟ 7 سال است. 7 ساله. بله. مکتب میره نمیره؟ حال خو د افغانستان مکتب بند شده فعلا، پیش میرفت. یعنی در صنف سوم است. صنف سوم. حالا دخترای دیگه هم مکتب نمیرن. آرزویتون چی است من حیث یک پدر که دخترتون مکتب بره؟ دخترتون مکتب، حالا خو امارت اسلامی هم است، سال آینده مکتب بره یا نره؟ چرا نه؟ تعلیم حق دختر است، باید تعلیم کنه. یک زن باید دکتر شوه، مثل که عالمه میشه باید دکتر هم شوه. و اکثر آرزوی دخترها همین است که ما دکتر شوم یا در یک دیگه بخش تعلیم داشته باشد. قربانت. بس ما اینو میخواستیم گرفتیم جواب خدا. میریم طرف عکسایی که از مقامات دولتی را سیاسیون است و ورزشکار است، هر کس که از دیگه پرودوسر برنامه مونده یکیشم میگیرم براتون. خب چیرین خو یو ورزشکار کاری خو نوم سره اشنا نیم، حق پرست. مسابقه هغه MMA مسابقې چې دي ډېر ښه. تېره ورځ د ورزش په اړه باندې د اولمپیک له لورې نه یو غونډ ټول هېواد ورزشکاران رابلل سوي وو چې زموږ وزیر صاحب هلته هم وینا پکې وکړله او دوی د هېواد آینده وبلل او موږ هم د هېواد د یو وتلې څېرې په سترګو ورته ګورو. بالکل. ډاکټر صاحب عبدالله د ډاکټر عبدالله د په اړه څه نظر لرئ؟ لنډ غواړم. په هېواد کې اوسېږي فعلا، غواړو ترې چې د هېواد لپاره کار وکړي که نه؟ د افغانستان پخوانی ولسمشر فراري ولسمشر د یوازې د عسکرو هغه تعداد چې دوی نشر کړی د ده په دوره کې 45,000 امنیتي ځواکونو څخه د تېرې ادارې وژل شوي وو. ښه خاطره نه ترې لرم. نه لري ښه خاطره ترې؟ ځکه په دوره کې له دواړو اړخونو که وښیو تقریبا داسې وبوله چې له لک نه زیات کسان وژل شوي. دا دوی 90,000 څه وخت وړاندې د دوی خپل د عسکرو تعداد یوازې نشر سو او دا هم هغه راپورونه چې دوی ورکوي رسنیو ته کېدای شي تر دې زیات زموږ لوري ته هم ډېر مجاهدین شهیدان شوي. نو تر پایه پورې په جګړې ټینګار کوو، هېڅ سولې ته لیواله نه وو. نو ښه خاطره نه ترې لرم. نه دې لري؟ که افغانستان کې پاتې مجازات شوی به و؟ نه، نو هېڅ په دې اړه باندې پرېکړه نه وه، بلکې زموږ اپ و شرعي اپ و سیاسي اپ و نه وه. یعنې اپ عمومي مکمل اپ و، بلکې هره شیبه ټینګار په دې باندې کېده چې کابل ته ننوځئ، ارګ ته ننوځئ، ګورئ چې څوک ونه وژل شي. تر ده پورې د امیرالمؤمنین له طرفه تر ده پورې ټینګار په دې باندې کېده، یعنې له کشره تر مشره هېڅوک باید ونه وژل شي. داسې کوم څوک و چې د عفو عمومي نه ورته یې وایي چې نه هر چا چې په جګړه ټینګار نه کوو نه و وتلی ترې، هېڅوک هم نه و ترې وتلی. و که چا جګړه کوله بیا خو مجبوري وه. او ځینې ویډیوګانې چې خپرېږي ازار و اذیت چې کېږي که نه، ځینې پخواني نظامیانو چې بیا بیرته خبر شوي ویډیو بیرته راوتې چې هماغه کسان بیرته دستګیر شوي هم دي، چا چې دا کار کړی و هغوی ته مجازات شول. تقریبا 4 ورځې وړاندې زموږ ځینې فرهنګي ملګري، قلموال ملګري زموږ وزارت ته راغلي وو. نو هلته غالبا د بدرالدین شهید خیل په نام باندې یو مولوي صاحب و، که حامد شهید خیل و، هغه هر چا خپل تعارف کوه چې کله هغه ویل چې زه هغه څوک یم چې په غزني کې عسکر تسلیمېدلی، یو کشر عسکر چې راغی راته په ژړا شو، زه هغه څوک یم. ټولو همداسې ورکتل ده ته، حیران ورته، مطلب چې ودرې کاش دا ووینو. یعنې زموږ هغه عسکر باندې دومره ترحم راغلی و چې هغه عسکر خو که ووینو دا اوس هم چې زه خبر سم چې هغه کوم ځای کې ده زه به ورځم وینم به یې، خو ان دغه طالب چې په هغه باندې رحم کړی و هغه ته هم ټولو ورکتل. نو د هېڅ چا دا خواست نه و چې یو څوک دې ووژل شي. خیر اوسې. که اشرف غني وایي مثاله تاسو هم راغلي وایي حکومت ائتلافمو سره قبلاوه یا کېده امکان یې زما له سویل والا خبر ده. قربان شم. دا
د اشغال لوی لامل اوس په هیواد کې پاتې هیله ترې کوو چې د هیواد لپاره کار وکړي که نه راځی ته راځي وایي نو چې دا چې هیواد کې پاتې ما ویل د اشغال لوی لامل خو چې دا چې هیواد کې پاتې هیله ترې کوو چې هیواد ته کار وکړي او د ده په څېر له ټولو غواړو چې هیواد ته راشي بس د 100 کاله موږ او دوی په جګړه کې پاتې یو اوس آپ وشوې هر چا ته آپ وده هیڅ چا سره مشکل نه لرو د هیواد لپاره د کار وکړي نور په جګړې نه څه نه جوړېږي راځئ موږ مسلمانان د اسلامي نظام تر چتر لاندې هیواد ته کار وکړو د تاریخ ذلیل ترینه څهره او وحشي څهره زه د همده په وخت کې بندي وم په امنیت کې ډېر وحشت چې کېده د ده لوی لاس په کې او د ده په وخت کې ډېر وحشت شوی د افغانانو او د تاریخ وحشي ترینه او ذلیل ترینه څهره ده ته معاف شته کله مخالفت لاس واخلي وکړي تر اوسه یې نه ده اخیستی تر اوسه پورې خو یې نه ده تر اوسه اخیستی عفو هم ورته نشته نو چې یو څوک مخالفت کوي هغه ته خامخا عفو نشته خو خیر. که چېرته له مخالفت لاس واخلي ما درته ویل عفو ده ورته په هغه وخت کې چې کله عفو شوی ده ته هم عفو سره له دې چې څومره وحشت چې له بندیانو سره او نورو هغه سره د ده په وخت کې دا تاریخ نشي ویرولی خو چې عفو ده ته هم عفو خیر سي راځم درې جوابه سوال ته مو مونږ درې ځوابه یو بل بخش ته چې 15 ثانیې وخت لري 15 ثانیو کې به مونږ ته دا ځواب راکوئ سمه زه څونه کاکا چې زه د امر بالمعروف نه وایم ته وایم چې 15 ثانیې وخت لري ګوته ورته داسې نیزم زل بې حق ده همدا د دې هغه ده چې ملت او حکومت یو دي دا نه ده چې حکومت ته څوک تونده خبر نشي کولی یا تیزه خبر نشي کولی حق لري صمیمانه فضا کې باید موږ ټول ژوند وکړو حبیب ناظم زموږ پروډیوسر به چې مخکې لیدې چې راشي ما ته ویلو چې هلکه لږ احتیاط ورسره کوه ما ورته ویل ماله خیر یو ځله چې راغی بعد له هغې به موږ تاسې ټول سره ورونه یو که څوک حکومت کې ده که څوک په ملت کې ده ټول یو شی یو څوک برتري نه لري دا یعنې نو په دري کې یو متل ده چې څوک چې یو چا ته داسې ډېر ګران شي بیا ورته ووایي جان مستی نو راځم پوښتنې ته مې سه جمله که با لبخند به کسی گفته باشی درې هغه جملې چې په خندا کې ورته ویل کېږي وروره مجاهده او طالبه عام زموږ هغې کې چې یو چا ته وایي وروره نو دا ورور داسې کلمه ده که د مخالف ته هم ویلې ځان ته د راجل بالکل بالکل خوږه کلمه ده مجاهد افغان ملت عموما مجاهد ده د مجاهد کلمه ډېره ښه پرې لګېږي او دا چې اوس وخت کې طالب د جهاد اتل ده طالب هم په یو چا ښه لګېږي ده خدا سی چیزی که صلح در یک کشور تامین میشه یعنی درې شی چې صلح په وطن ته راوړي عفوه او مینه ورورولي خیر اوسې درې ویژګیانې داسې خاصې کومې ویژګیانې دي چې یو مجاهد باید ولري قرآن ورته انتخاب کړي دي اشداء علی الکفار رحماء بینهم تراهم رکعا سجدا یعنی له کفارو سره سخترین سختدلی په مسلمانانو باندې رحم کننده او متقی خیر اوسې سه موفقیتی که میخوای به دست بیاری به زندگیت چی هست؟ هیواد کې ازادي اسلامی نظام او د هیواد سوکالي خیر اوسې سلامت ژوندی اوسې کوم وخت شوی چې موسیقۍ سره مخامخ شوي یاستئ یا موسیقي مو اورېدلې وي قصدن مې نه ده اورېدلې موټر کې برابر شوي دي بیا مو غږ نه ده کړی ځینې ځای مو غږ کړی چې پوهېدلم چې غږ مې رسېږي چې پوهېدلم چې غږ مې نه رسېږي غلی شوی یم که نه ښه فلم مو لیدلی داسې نه یم ورته کېناستلی چې ودرېږه فلم چلان ده نو زه دې ورته کېنم دغه طریقه لکه چېرته په لاره تېرېږم فلم چلیږي نو لیدلی مې کوم دکان کې تلویزیون هغې همداسې پې تېر شوی یم مطلب نه مې دلچسپي ورسره لرم نه ورته کېناستلی یم کله سی وړکی دوستانه د ورورۍ یو پوښتنه څخه کوم واده مو یو واده کړی د بل واده تصمیم لرئ وروسته به وګورو ما ته چې کله څوک چې هغه یې کله چې دا دویم واده چې ورته یاد کړي خدای وایي نه شریعت اجازه ورکړې تر 4 ودونو پورې دا نه ده چې یو څوک دویم واده کوي نو هغه داسې اراده به لري چې یا به مخکینی واده خوښ نه وي یا به له هغه وروسته له مخکیني واده سره ظلم کوي یا به زیاتی کوي دا ناروا ده ناسمه ده
شریعت هم اجازه نه ورکوي. که دویم هم کوي نو اول ته هم باید چې هغه ټول حقوق ورکړي چې د یوې ښځې وي لکه څنګه چې دویم ته قربان ورکوي. شم ته عاقب صاحب ما دغه پیام دې غوښتي چې لا برې واوري. ښه په وخت کم ده په دې اخره کې که کوم پیام یا خلکو ته هیوادوالو ته دې کوم پیام لري کومه غوښتنه لري کومه پوښتنه له مونږه پاتې خپله تاسو ځواب ورکوئ؟ له امر بالمعروف نهي المنکر څخه د هیڅ تشویش نه کوي بلکې زموږ ملت مسلمان ملت ته د شریعت حکم پلي کېدو کې د لکه څنګه د اشغال په وړاندې مبارزه کې له موږ سره همکاري وکړله همدارنګه د معروف او نهي المنکر په کارو کې د له موږ سره د همکاري وکړي تر څو زموږ ټولنه داسې یوه ټولنه شي چې اسلامي ټولنه وي. د هغو خلکو غږونه دې نه اوري چې د امر بالمعروف په خلاف باندې تبلیغات کوي وایي چې تهدید ده او زورونه ده او شکنجه ده هېڅ داسې به څه نه وي. هغو خویندو څخه هم غواړم چې د حجاب وړاندې د حجاب په وړاندې دغه چې د اسلامي امارت لوري یا د امر بالمعروف لوري کوم د حجاب خبره شوې دې په وړاندې غږ پورته کوي چې دا محدودیت ده یا قیودات دي دا هېڅ نه دي بلکې د اسلام یو حکم د اسلام له حکم سره مخالفت دا دین ته زیان رسوي د یو سړي اسلامیت ته زیان رسوي نه دي کوي. بله خیر اوسې. که خوږو دوستانو دا وه زموږ دې ونې د حادثې خپرونه او ډېره زیاته مننه عاقب صاحب چې راغلی او زموږ دعوت مو ومانه. تر بیا چې زه تاسو په درنه چوپړ کې حاضرېږم تاسو ټول په لوی او سپېڅلي الله سپارم خوشحاله ژوند ولرئ د یو موټي افغانستان په هیله. زنده باد افغانستان. الله پاک.